مور چې درته غوسه شي څه وایي؟ مور چې راته په غوسه شي او ورته وایي خدایم تباه وکړه تباه کړه او هلاک شي. د بې کوره به څه کور وي وطنداره؟ مور خو هلته وي چې مور وي وطنداره، مور خو هلته وي چې مور وي. مور او پلار خبرې ومنئ، نافرماني مه کوئ د مور او پلار نه، او د هغوی قدر وکئ. همیشه به تاسو دا دنیا هم ښایسته وي، هغه دنیا به هم ښایسته وي. نوم مې صفت الله دی، د خوږیاڼو ولسوالۍ د حکیم آباد کاري اوسېدونکی یم او فلحال راغلی یم سکارام ته او دلته ملګرو خواته راغلی یم او دوی سره یو چکر ووایو او دغه ساحه وګورو او منظره وګورو او یو چکر د تفریح دپاره راغلي یو. مور هغه هستي ده چې موږ دې دنیا ته راوړي، موږ یې زېږولي یو. کوټی د باد ایک دو پل منا د وطن، کوټی د باد ایک دو پل منا د وطن، پرسان مو نظر کړي د پالنا د وطن، پرسان مو نظر کړي د پالنا د وطن افغانستان. کوټی د باد ایک دو پل منا د وطن، کوټی د باد ایک دو پل منا د وطن، پرسان مو نظر کړي د پالنا د وطن، پرسان مو نظر کړي د پالنا د وطن ځوانان دي که پیغلو دي که واړه دي که زاړه دي، ځوانان دي که پیغلو دي که واړه دي که د بې کوره به څه کور وي وطنداره؟ سلامونه، مینه، ادب، احترامات د سرک میډیا درنو قدرمنو لیدونکو، یو ځل بیا نذیر صادق له یوې نوې خپرونې سره ستاسو په حضور کې حاضر شوی یم. په دغه خپرونه کې به د خلکو سره وغږیږو چې مور یعنې څه، او له ځینو نورو ماشومانو سره به ګپ شپ هم ولګو چې مور په قهر شي تا ته څه وایي. نو تم را سره پاتې شئ د خپرونې تر پایه. د ننګرهار ولایت د خوږیاڼو ولسوالۍ سیمې ته راغلی یو. په دغه سیمه کې به د خلکو سره معرکه هم کوو او ورسره ښکلې منظرې هم تاسو ته نندارې ته وړاندې کوو. تر پایه مو ملتیا وکړئ. دوی په دې را سره وران دي، په دې وران دي، نه نه ترهګر نه یو، دوی په دې را سره وران دي، نه نه ترهګر نه یو، دوی په دې را سره وران دي. لسرو زرو مو ټکا د سرمنا د وطن، لسرو زرو مو ټکا د سرمنا د وطن، پرسان مو نظر کړي د پالنا د وطن، پرسان مو نظر کړي د پالنا د وطن افغانستان. کوټی د باد ایک دو پل منا د وطن، کوټی د باد ایک دو پل منا د وطن، پرسان مو نظر کړي د پالنا. نو درنو هیوادوالو، بیا هم ښه راغلاست. یو تن کاکا چې دغلته سراب هم ده او د کږې په بازار کې موقعیت لري، نو له ده سره به هم پوښتنه وکړو چې مور یعنې څه. کاکا سلامونه. السلام علیکم. زه اخترګل د ننګرهار ولایت د خوږیاڼو ولسوالۍ د کږې بازار کې او سراپي کوم. مور خو چې دا مور خو داسې یو میوه ده چې سره په نړۍ کې داسې نه لیدل کېږي، داسې خوږ اواز او داسې خوږ غږ او د دې خواږه کتل دا په نړۍ کې هېڅ کله د دې غوندې خواږه خوږ شی په کور کې نه وي. مور چې درته غوسه شي درته څه وایي؟ والا ډېرې غوسې نه درته بس زیاړې نه کوي، پوه شوې، خو زه وزه کړو نه ځه لاړ شه. همدغه خبره کوي، نه رښتیا ووایه. او نور څه راته نه وي. یو بل تن هیوادوال را سره ولاړ ده، له ده نه به هم دا پوښتنه وکړو چې مور یعنې څه؟ مور یعنې د زړه ساه، مور یعنې ژوند. نه دا خو راته ووایه چې در باندې په غوسه شي، لږې په عذاب کې، بیا څه درته وایي؟ یو خبره وکړي یو ناڅاپه بس څه وایي، یعنې خدای دې ووایه، خدای دې د سره پوه شي، دغسې خبرې کوي بس. دا خبره چې دا مورې کوي، مورې کوي خو غوسه شي د زړه نه نه کوي، زړه نه کوي، په خوله یې خالي وي. ډېره زیاته مننه. بیا هم یو قاري صاحب را سره وه، له ده سره به هم د زړه خواله وکړو. قاري صاحب سلامونه.
وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. سال دی وروره ښه خو یې جوړې صحت هم ښه دی. ستاسو نوم مبارک؟ زما نوم مبارک ضیاءالله. ضیاءالله، که دغه پوښتنه موږ ته په لنډو کې را ځواب کړي چې مور یعنې څه؟ مور یعنې ژوند، مطلب چې مور نه وي ژوند سخت دی که نه، نو مور خو چې دی ډېر خواږه لري. پلار په خپل ځای، د مور ځای په خپل ځای. لکه الله تعالی چې دی مور ته ډېر قدر ورکړی دی چې 3 ځل ویلي چې د مور قدر وکړئ که نه، یعنې مور قدر وکړئ، د مور قدر وکړئ، بیا یې پلار ښویدلی دی 4 ځل. نو مور خو ډېر څه دي، او مور ژوند باید د مور قدر وکړئ، د مور احترام وکړئ، که پلار هم وي د پلار احترام وکړئ، او باید د دواړو احترام وکړئ. چې زمون په وطن اور وي وطنداره، کور خو هلته وي چې مور وي وطنداره، کور خو هلته وي چې مور وي وطنداره. د بې کورو بس مور چې غوسه شي درته څه وایي؟ مور چې راته غوسه شي هغه همدا وي چې بس خره باندې نه لګېږي، مخې نه مې بلا شه. نو درنو هېوادوالو، څو تنه ملګري نور هم را سره ولاړ دي. همدا اوس موږ هم په سیکارام مېلمستون کې موقعیت لرو او قرار لرو. مېلمستون ته هم ورځو، هلته به هم له څو ملګرو سره معرکې او خبرې کوو. خو څنګه را سره یو ګران هېوادوال ولاړ ده، له ده سره به هم یو څو خبرې کوو. سلامونه. وعلیکم السلام. ټول نه مخکې تاسو ته ښه راغلاست وایم د خوږیاڼو ولسوالۍ سیکارام ساحې ته، او ستړي مشي درته وایو ښه راغلاست وایم. که لیدونکو ته خپل نوم ووایې. نوم مې صفت الله دی، د خوږیاڼو ولسوالۍ د حکیم آباد کاري اوسېدونکی یم. او فلحال راغلی یم سیکارام ته، او دلته ملګرو خواته راغلی یم، او دوی سره یو چکر ووایو، او دغه ساحه وګورو، منظره وګورو، او یو چکر د تفریح دپاره راغلي یو. که زموږ لیدونکو ته دا ووایي چې مور یعنې څه؟ بهترینه خبره ده، دا خو ټولې دنیا ته موږ تاسو ټول ته معلومه ده، خصوصا چې موږ تاسو مسلمانان یو. مور خو یو لوی او ستر نعمت دی د خپلو بچیو دپاره. که هغه په هره جامه کې، که مثلا د موږ تاسو ځان سره داسې سوچ وکړو، که د مرغانو دپاره مور ده، که د انسانانو دپاره مور ده، که د هر څه دپاره مور ده. بچي به راټول دي، کور ورباندې آباد دی، او ډېر حق او حقوق لري مور په خپلو اولادونو باندې. او دغه مور د چې کور ته راشي، اول غاک په خپله مور باندې کوي. که مور په کور کې زړه دې دومره خوشحاله شي لکه ته به وایې چې ټول خلک په کور کې شته دی، هر څوک شته دی. او که ټول کور هم ډک وي د ټولو خلکو نه، او مور نه وي، د مور غږ وانه وري، نو سړی داسې احساس کوي لکه کور کې چې څوک هم نه وي. نو واقعیت مور چې دی هغه د کور څراغ دی، رڼا ده، او د خپلو بچیو دپاره د استراحت او د راحت یوه ځانګو غېږه ده. ډېره زیاته مننه. درانه هېوادوال دی همدا اوس په سکرین باندې ګوري، هغوی ته څه پیغام لري؟ د ټولو هېوادوالو ته دغه پیغام دی، د هر چا چې مور ژوندی وي، پلار ژوندي وي، د زړه د اخلاص احترام یې وکړي، قدر یې وکړي، درناوی یې وکړي. او د چا چې واپس شوي دي هغوی باید د خپلو مور او پلار په احترام په خاطر باندې، هغوی د غاړې خلاصول په خاطر باندې، هغوی د هغه اوږد سفر د اسانتیا په خاطر باندې صدقې ورکړي، خیراتونه وکړي. د خپل مور او پلار هغه قوم چې خپل د خپلوان دي، لکه ماماګان شو، ترونه شو، د هغوی عزت وکړي، تر څو پورې چې مور او پلار هغه روح خوشحاله وساتل شي. ډېره زیاته مننه چې موږ ته د وخت راکړې. ډېره مننه. تاسې هم ډېره مننه، تاسې د راتګ هم ډېره مننه. کور ودان. وای د ژوند دا کړاوونه مې سمسور وای، خو چې مور وای دا ژوند مې د همدغسې په اور وای. خو چې مور وای بې موره ژوند بلها سخت دی. زه کله کله وایم چې نه په ژوند کې زه وای نه مې ورور وای. خو چې مور وای. یو ځل بیا ښه راغلاست درنو هېوادوالو. 2 ګلونه ماشومان را سره ولاړ دي. ښې خواته مې عزت جان او دې خواته را سره قاري صاحب واحد الله ولاړ ده. له دې سره به هم لنډه معرکه کوو او د یوې پوښتنې ځواب ورناخلو چې مور چې غوسه شي درته څه وایي؟ مور چې غوسه شي وي چې وځه د کوره. ټوله شپه ماته دعا کړې، ستا نفلونه ماته یاد دي. زه دې ګل کړم ځان د خاورې، د سپرلي د باغ وږمې. مور خوږې مورې، مور
خوږې مورې چې به کله شوم نه جوړه ستا جړه ماته یادېږي ما چې اووین تکلیف کې ستا زړګی څومره خوږېږي بیا هم ښه راغلاست درنو هېوادوالو یو بل هېوادوال هم را سره ناست ده له ده سره به هم همدغه پوښتنه مطرح کوو چې مور یعنې څه مور یعنې ژوند مور یعنې د ژوند ښکلا مور یعنې د ژوند ډیوه له مینې خو کله غوسه کېږي هم در باندې ولې نه بیخي زیاته نو چې غوسه شي له مینې بیا تا ته څه وایي بیا کله کله لږ ښېراوې کوي نور څه نه وایي نه داسې له غوسې چې مثلا تنګ کې په مینه او درته یو خبره وکړي هغه خبره به څه نه خبره وس تباه شي جارو شي بله څه نه وایي زیاته مننه ډېره زیاته مننه کور ودان چې موږ ته د مننه تاسو نه ډېره مننه چې تاسو موږ ته راغلی ډېره مننه ژوندی اوسئ که جهان درته لوګې کړم مال او زر درنه قربان کړم که خپل سر درنه قربان کړم شاعری میں در نظار شا زندگی میں در نظار شا خوشحالی میں ستار زادہ دازوانی میں در نظار شا کا سجدہ در تا جائز وے نو زمان خانہ کعبوی مور خوگی موری خوږې مورې زما کور پتا جنت دې ما د پاره نو درنو هېوادوالو همدا اوس سیکارا مېلمستون کې موقعیت لرم را سره تم پاتې شئ دلته به هم د دوی له کارمندانو سره له هغو ملګرو هېوادوالو سره چې دلته د تفریح او د چکر لپاره راغلي دوی سره هم خبرې او معرکې کوو تر څو چې موږ دوی سره خبرې او معرکې کوو تاسو د سیکارام د مېلمستون څو لنډې او ښکلې جالبې ویډیوګانې او منظرې را سره وګورئ افغانستان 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 غوټۍ د باد ایک دو پل منا د وطن غوټۍ د باد ایک دو پل منا د وطن پر ځان مو نظر کړي د پالنا د وطن پر ځان مو نظر کړي د پالنا د وطن افغانستان غوټۍ د باد ایک دو پل منا د وطن غوټۍ د باد ایک دو پل منا د وطن پر ځان مو نظر کړي د پالنا د وطن پر ځان مو نظر کړي د پالنا د وطن ځوانان دې که پیغلو ټیکه واړه دي که زاړه دي ځوانان دې که پیغلو ټیکه واړه دي که زاړه دي ځوانان دې که پیغلو ټیکه واړه دي که زاړه دي بې برخې هېڅوک مشاله دي د ناده وطن بې برخې هېڅوک مشاله دي د ناده وطن پر ځان مو نظر کړي د پالنا د وطن پر ځان مو نظر کړي د پالنا د وطن بیا هم ښه راغلاست درنو هېوادوالو را سره ولاړ د سیکارام د مېلمستون منیجر ده له ده سره به هم یو څو پوښتنې وکړو سلامونه وعلیکم السلام ستړي مه شئ په خیر ډېره زیاته مننه که لیدونکو ته خپل نوم ووایې نوم یې عبدالمجید دولتزی ده عبدالمجید څنګه دي کارونه مو الحمدلله ښه دي مینوال مو شته الحمدلله ډېرې مېلمانه هم ډېر دي راځي لرې ځایونه کابل نه مزار نه د تخار نه بدخشان نه کندهار نه لغمان نه د ولسوالیو د مختلفو علاقو مېلمانه حتی د بهرني مېلمانه هم راځي دلته دا خو بیا ماشاءالله ډېر پرمختګ شوی ده امنیت بیا د دغه ساحې امنیت څنګه ده الحمدلله داسې امنیت چې واشنګټن ډي سي کې هغه شانته امنیت نشته لکه دلته کې جوړ ده دا مخکې موږ په خپلو هر یو ویډیوګانو کې ویلې اکثره بهرمېشتي هېوادوال دي چې د هېواد نه د باندې اوسېږي هغوی بار بار وایي افغانستان کې امنیت خراب ده دا ده او هغه ده دغو خلکو ته تاسو څه پیغام لرئ هغوی چې هغه وخت کې اندېښنې لرلې هغه یې پر ځای وي
اوس الحمدلله چې دا نظام طالبانو اسلامي امارت راغلی د امنیت 100% کې تامین ده یوازې دلته خویانو کې زموږ سکاران مېلمستون کې نه بلکې په ټول افغانستان کې تامین ده په دې باندې تاسو هم شاهد میډیا هم شاهده ده هېڅ نه وه موږ تشویش د امنیت په رابطه نه لرو. ډېره زیاته مننه. راځو خپل اصل موضوع ته موږ نن وغوښته چې د مور په اړه یوه خپرونه جوړ کړو نو له تا څخه به هم دا پوښتنه وکړو چې مور یعنې څه؟ مور لکه چې څنګه چې په حدیثو کې راغلي چې نبی علیه السلام فرمایي چې الجنة تحت الاقدام الامهات، جنت د مور و پلار د قدمونو لاندې ده. نو مور هغه هستي ده چې موږ دې دنیا ته راوړي، موږ یې زیږولي یو. د مور لکه مور هغه هستي ده چې موږ یې 9 میاشتې په خېټه ګرځولي یو. مور هغه هستي ده چې موږ ته تربیه راکړې، روزنه یې راکړې ده. مور هغه هستي ده چې موږ یې دې ځای ته رارسولي. دا ټول د مور د میندو برکت ده چې موږ سره خواري کړې، موږ سره شوګیرونه ګاللي دي، موږ سره مریضتیاوې ګاللي دي، موږ سره قسم قسم تکلیفونه ګاللي دي چې د هغوی ثمره او د هغوی تربیه او د هغوی ښه روزنه وه چې الحمدلله موږ یې دې ځایونو ته راورسولو. له مور سره خو به گپ شپ لګې که نه؟ د مور سره زموږ فضا الحمدلله بالکل داسې صمیمانه ده او لکه داسې د هغه نزاکتونو په مراعات کوو انشاءالله هماغه شانته خوشطبي ورسره کوو. یعنې د ژوند په چارو کې در سره ده؟ بالکل الحمدلله مردان مې ژوندی ده، الله دې اوږد عمر ورکړي، الله دې د ټولو مسلمانانو میندې ژوندۍ لري، چا چې وفات شوي دي هغوی ته دې الله تعالی په جنت فردوس کې اعلی مقام ورکړي. او الحمدلله د مور دعاګانې دي الحمدلله هر سحر مازدیګر په هر 5 وخت لمانځه کې راپسې دعاګانې کوي الحمدلله. بیا خو بختور سړی الحمدلله. گپ شپ به دې ورسره لګولې الحمدلله. په عذاب کړی به دې وي او کله کله ډېرې په غوسه کې په عذاب کې بیا درته څه وایي؟ کله کله خوشطبي کې ورسره کوو. نه لکه چې ډېرې په عذاب کې کیسه ورسره کې بیا درته څه وایي؟ بس نو چې کله یې دغه په عذاب کړو بیا راته هماغه ماشومتوب را یاد کړي که نه چې بس داسې که نه یعنې تاسو داسې یو دغه راته کوي که نه چې خوشحاله شي په دې باندې که نه. او بالکل د مینې نه درته څه وایي؟ د مینې راته بس داسې د نوم راته دغه وایي، د مینې نه راته موږ ته دا نوم نه وایي، دا نوم موږ ته نه وایي. کوم نوم چې په وړکتوب کې راته هغه راته وایي. ډېره زیاته راته وایي ته اوس عبدالمجید نه یې ته اوس هغه نوم راته واخلي. ډېره زیاته مننه. کور ودان چې موږ ته دې وخت راکړ. کور ستاسو د کور ودان چې راغلی تکلیف هم ویسه موږ ته راغلی په خیر موږ په خدمت کې هر وخت راشئ. قربان بشي. ستاسو د لا بریا په هیله. منا دا وطن کوټی د پاتې د پاله منا دا وطن پرسان منظر کړي د پالنا دا وطن پرسان منظر کړي د پالنا دا وطن نانا تر کرنیو دوی پدیر سر وران دی قاری صاحب می خوا کې ناز ده. له قاری صاحب سره هم یوه لنډه مرکه کوم. قاری صاحب سلامونه. وعلیکم سلام. ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. ډېره زیاته مننه. لیدونکو ته که خپل نوم ووایې. نوم مې ذاکر الله ظهیر دی او سیکارم ته په چکر راغلی یو مازدیګري. بس مزې خو بیا تاسو وکړې په سیکارام کې؟ الحمدلله الله نه راضي و. خسته من امنیت دی او موسم خسته برابر دی، د چکر موسم دی، چکر ته راغلی یو. قاری صاحب دا چې موږ وغوښته نن د مور په اړه یوه خپرونه جوړ کړو، په لنډو کې که موږ ته ووایې چې مور یعنې څه؟ مور خو مور یې پوه شو د مور غوندې خسته نعمت انشاءالله په دنیا کې نه پیدا کېږي. مور په مور ده. څومره درته ګران ده مور جانه؟ یاره لږ نه ډېره زیاته درته ګرانه ده، ډېره ګرانه ده، ډېر ګران ده، ډېره ګرانه ده. ته به مور جانې سره ګپ شپ لګوې؟ ډېر ګپ شپ ورته په عذابوې به یې؟ بالکل ګپ شپ. چې ډېرې په عذاب کې او په غوسه یې کې دا درته څه وایي؟ بس څه نه وایي ته هېڅ هم راته نه وایي. نه یوه خبره خوت مني چې ډېرې په عذاب کې په غوسه یې کې درته وایي؟ یاره اوسه پورې بیخي څه راته ویلي نه دي، بیخي غږ هم راته نه دی کړی. مور چې غوسه شي درته څه وایي؟ ورک شه بې غیرته. مور چې غوسه شي درته څه وایي؟ اعتراض شه. نه سم صحیح ووایه. اعتراض شه گربه دی وایمه. مادر کو تاج سر است، مادر که از بازوست دیگه. هرچی که ما تعریف مادر آدم بکنه کم است. یه را بقول ما پدر و مادر که است تاج سر است. نور خلکو ته څه پیغام لري چې د مور په اړه باید څه وکړي؟ د مور دپاره ما پیام نمیستم به جوانه به تمام مردم کسی که پدر و مادر داره بسیار اما توی را گپ خود ماتون نیست، گپ خداست، رسول است. باید پدر و مادر زیاد احترام بکنه. همین دعای پدر و مادر که باشه آدم در دنیا دنیا کامیاب است. درنو قدرمنو هیوادوالو دا زموږ د نن ورځې خپرونه
چې د مور په اړه مو جوړه کړې او تیاره کړې وه. هیله ده ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. تر بلې خپرونې چې یو ځل بیا زه نظیر صادق او د کامرمینۍ په چارو کې راسره واحد الله وحدت ستاسو په حضور کې حاضرېږو. په لوی او بخونکې څښتن تعالی مو سپارم. ښه وختونه، ښې چارې. مغرور مغرور سرونه به زوړن کړي